السلام عليكم ګرانو محترمین ملګرو، په دې لاره چې تاسو به راته روغ جوړ او خوشحاله وای. او ګرانو ملګرو، زه یم سید الله حسن، زه بیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، په نن ویډیو کې تاسو ته د موبایل لپاره یو ډیر خوندور او په زړه پورې اپلیکیشن درښایم. ملګرو، اپلیکیشن د دې په اړه دی چې که چېرته هغه اپلیکیشن تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ، نو تاسو چې کوم انځورونه په خپل موبایل کې ورته سلیکټ کړئ، هغه انځورونه به د وال پیپر په ډول ستاسو په سکرین باندې راځي. کله چې تاسو د خپل موبایل سکرین ته شاک ورکوئ، خپل موبایل خوځوئ، نو هغه یو انځور به له بل څخه اوړي، بل ورپسې به داسې مسلسل یو یو انځور په سټایل کې اوړي. نو راځم دغه خوندور اپلیکیشن تاسو ته درښایم. خو مخکې له دې چې ویډیو شروع کړم، په خورا درنه هیله کوم چې تاسو زموږ په دغه چینل کې نوي یاست، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ. نو د دې لپاره ملګرو، تاسو دغه کوچنی اپلیکیشن د آرټ وال پیپر، دغه اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې شته، تاسو له هغه څخه خبرې رسنۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. تاسو به دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړم چې ډاونلوډ کړه دا به انسټال کړئ. نو کله چې تاسو ملګرو دغه انسټال کړئ، په وال سر کې دا ډول انټرفیس لري. تاسو به دلته د خپل انځورونه دي ملګرو، د خپل شکل انځورونه، خو دلته په البوم ښکاري. په البوم چې کله تاسو کلیک وکړئ، د هغې خواته پلس اپشن دی، په دغه به کلیک وکړئ. دلته به تاسو آلو پرمیشن ورکوئ، یو څو انځورونه به ورته راواخلئ د خپلې خوښې چې تاسو کوم غواړئ. مثال په ډول زه دغه ورته راخلم، هغه انځورونه چې تاسو غواړئ هغه به ورته سلیکټ کړئ په دې ډول سره. نو هماغه انځورونه به تاسو ورته سلیکټ کړئ. نو دلته سټارټ اپشن ښکاري، په دغه به کلیک وکړئ. کله چې دلته کلیک وکړئ، دلته به یو نوم ورکړئ چې هر ډول نوم تاسو ورته ورکوئ، البوم ته نوم. دا د ملګرو البوم جوړ شو. اوس چې ملګرو کله تاسو دغه البوم جوړ کړ، دلته په درې ډاس باندې کلیک وکړئ، سیټ اپ البوم، په دغه اپشن به کلیک وکړئ. نو ملګرو، دې خواته سیټنګ اپشن خیر، په دغه اپشن به کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړئ، د لومړی بر اپشن بند وي، د به تاسو دا به آف وي، د به آن کوئ. نو دلته به دغه په لوک سکرین باندې وي، دا به شاک پون ته وړوئ، او لاندې بر دلته سلیکټ آن البوم، دلته به تاسو دغه البوم چې مو جوړ کړی په هغه کلیک وکړئ. او کله مو چې دا کلیک وکړ ملګرو، اوس به راشي د خپل موبایل سکرین ته. زه راځمه تاسو وینئ ملګرو چې هغه عکس راغلی. زه موبایل ته شک ورکوم، اوس به بل انځور راوړي. تاسو وینئ چې ملګرو بل انځور واوښت، اوس بل واوښت. دلته تاسو ته ښکاري ملګرو. نو په دغه طریقه تاسو ته خپل موبایل کې انځورونه اړولی شئ. ګوره، زه بیا راځمه. تاسو چې خپل موبایل سکرین ته داسې شک ورکوئ، انځور به اوړي. ګورئ ملګرو، بل واوښت، بل واوښت. په دغه طریقه سره به تاسو د خپل موبایل په سکرین باندې انځورونه یو په بل پسې راځي. تاسو چې کله خپل موبایل خوځوئ، داسې انځورونه به راځي. نو ملګرو، دا وه زموږ ویډیو. په دې هیله چې دا ویډیو تاسو خوښ شوي، که مچرې ویډیو خوښ شي، ویډیو ضرور لایک کړئ او له خپل ملګرو سره شریک کړئ. مننه. ښه وختونه وکړئ.